د عبدالحمید ماشوخېل د شاعرۍ درنو مینوالو، زموږ د پښتو ادب په تاریخ کې عبدالحمید ماشوخېل یو له هغو پیژندل شویو څیرو، نامتو او وتلیو سټو څخه دی چې د ده نوم زموږ د لرغوني ادبیاتو په تاریخ کې د یو تکړه ادیب، نازک خیال او بااحساسه شاعر په توګه روښانه او ځلانده دی. د خپلو شعرونو، ګټورو لیکنو او آثارو په وسیله د پښتو ادب شعر او شاعرۍ بیرغ اوچت ساتلی دی. د عبدالحمید بابا شعري کلام یوه خوږه ژبه لري. په ادبي کلام کې هنري ښکلا، سمبولونه، تشبیهات، کنایات، خیالونه او پیغامونه، عشق او محبت، مینه او خلوص، جذابیت او ښایست، سوز، ګداز او درد په ډیر ښکلي او ظریفانه بڼه انځور شوي دي. لنډه دا چې عبدالحمید بابا د خپل په زړه پورې ادبي سبک په وسیله په ډیره خوندوره، سلیسه روانه او ساده ژبه د هر چا په ذوق برابر شعرونه په خپلو آثارو کې د شعر او ادب مینوالو ته وړاندې کړي دي. ما د عبدالحمید ماشوخېل یو خوندور او په زړه پورې شعر انتخاب او دکلمه کړی دی. تاسو درنو مینوالو ته یې ډالۍ کوم. چې په تورو سترګو تور رانجه شي پورې، چې په تورو سترګو تور رانجه شي پورې، د یوې تورې بلا پاڅي سل نورې. تورې سترګې، تورې زلفې، تورې وروځې، تورې سترګې، تورې زلفې، تورې وروځې، دا همه تورې بلا دي آدم خورې. له یوې بلا څوک ځان ساتلی نشي، له یوې بلا څوک ځان ساتلی نشي، ما ته ټولې سل بلا شوې بله پورې. نه د مړو په حساب نه د ژوندو یم، نه د مړو په حساب نه د ژوندو یم، عاشقي کړم تر دا میانه پورې وورې. اوس زما له نام و ننګ سره څه دي، اوس زما له نام و ننګ سره څه دي، ولې ویر کوي ویرژلې په سرتورې. که ته ځان ته افلاطون وایې ناصحه، که ته ځان ته افلاطون وایې ناصحه، ما ته عین لیونی د مجنون ورورې. اوس به کفر ته د تورو زلفو وزم، اوس به کفر ته د تورو زلفو وزم، ګڼه مه کوه د پند خبرې نورې. عشق د ډیرو زور زوم کړی دی ناصحه، عشق د ډیرو زور زوم کړی دی ناصحه، څه غره د رور یا زهد په زورې. کوم یو بت دی ناز په زړه کې دی حمیده، کوم یو بت دی ناز په زړه کې دی حمیده، چې مدام په پرستش ورته نسکوري، چې مدام په پرستش ورته نسکوري.